او ډیر مسلمانان داسې دي چې هغوی ناجوړه دي او د بیماری په وجه باندې روژه نه دي نیولې. نو کوم مسلمان چې ناجوړه دی او د ناجوړتیا په وجه باندې د رمضان روژه نه نیولې، نو د هغه باندې د یوې روژې فدیه ده، او د فدیه مقدار هم هغه دی چې کوم د فطرانې او د صدقة الفطر دی. خو د اختر د ورځې د راختو په وجه باندې کوم حکم چې لازمیږي هغې ته په شریعت کې فطرانه او صدقة الفطر وایي، او چا چې د بیماری په وجه باندې روژه پریښې وي او دې د هغې عوض ورکوي، هغې ته قرآن فدیه ویلي دي، ففدیة من طعام مسکین. او بیا د فدیه یو طریقه دا ده چې د یوې روژې فدیه د یوې صدقه الفطر برابره ده. نو که چا 10 روژې پرېښي د عذر د بیمارۍ په وجه باندې 10 فطرانې به ورکوي، که چا 20 پرېښي 20 به ورکوي، او که د چا نه 30 په 30 پاتې شوي نو 30 به ورکوي. دا هم جایزه ده چې دریم سیره کجوره ورکړي د یوې روژې په عوض کې. دا هم جایز ده چې په حکم 2 کیلو غنم ورکړي، او دا هم جایزه ده چې د په حکم 2 کیلو غنمو قیمت ورکړي د یوې روژې. بهتره دا ده چې د یوې روژې فدیه مختلفو کسانو ته ورکړي، د یوې روژې یو ته، د بلې روژې بلې ته، د بلې روژې بلې ته. او دویمه بهتره طریقه دا ده چې د 10 ورځو د روژو فدیه یو مسکین ته ورکړي، خو 10 ورځې، نن د یوې ورځې، سبا د بلې ورځې، سبا د بلې ورځې. او دا هم جایزه ده چې د 10 یا د 20 ورځو روژو فدیه راوالي او په یو ورځ یو مسکین ته حواله کړي، دا ستاسو. او دا هم جایزه ده چې د محلې یو مزدور یو غریب ته ووایي چې سهار هم راځه او ماښام هم راځه او زما په کور کې سهار او ماښام روټۍ خوره، او یا د سهار او د ماښام سالن او روټۍ زما د کور وړه. نو په یو مسکین باندې دی چې 10 ورځې هم سهار او هم ماښام په مړه خېټه روټۍ وخوړه، نو هم فدیه خلاصه شو. بعضې دائمي بیماری دي، شوګر بیماری ده او شوګر ډېر زیات دی، د ګردو بیماری ده او ګردو زیاتې متاثرې دي، د زیري بیماری ده، نو د هغې د ښه کېدو امکان ظاهر کې نه وي، نو د هغه مریضانو دپاره همدغه حکم فدیه به ورکوي.